السلام علیکم ملګرو په سواد کې چې کومه واقعه شوې وا کم ملمانه اوبو وړلو 15 کسان اوبو وړلي وو نو چې په کوم هوټل کې سټې کوله هغه هوټل حکومت راغورځولې دی چې داغه مالک خپل انټرویو هم راغلی دا هغه د حکومت نه ډېری ګلی شکوي کړې دي چې هم په دې ویډیو کې تاسو سره ډیسکس کوم دی ویډیو کې تاسو سره الریډي ښکاری چې دا هوټل ریلیکس کم په سواد کې چې وو د کې هغه کسان دیرو هغه کسان پکې ملمانو کم چې اوبو وړلي وو جی دا هوټل ریلیکس چې کم دی حکومت وغورځولو ډیر خلک په خوشحال دي ډیر خلک په خفه دي مالک سویل دي راځي ډیټیل سره په خبره کو د هوټل ریلیکس مالک چې کم دی داغه نوم محمد رفیق ته چې محمد رفیق ویلي دي چې زما په هوټل کې به تقریبا 150 160 کسانو کار کولو 150 160 کسانو ملازمینو ما سره په هوټل کې 150 160 کورونه به د دې هوټل نه مستفید کېدل مالک ویلي دي چې د حکومت خپل غلطي پټي نو زما هوټل یې راغورځولو په دې کې د اریګیشن ډپارټمنټ غلطي هم دا چې دی ته د اوبو خبر دی مونږ له نو را کړي مخکې به اعلانونه وشو چې سیلابي ریلره روانه ده خدا د اریګیشن ډپارټمنټ د دې اوبو د دې ریلې هیڅ قسم اطلاع نه وکړي صرف مونږ ته نه بلکې په ټول سواد کې د دې ریلې د دې سیلاب اطلاع حکومت نه وکړي اریګیشن ډپارټمنټ نه هم د دې هوټل مالک ګیلا او شکوه کړي ده بل د مالک دا هم ویلي دي محمد رفیق د ویل چې په سواد کې د امیر مقام ذاتی هوټل چې د سین په غاړه باندې جوړ دی وای زه به منم چې حکومت دلته ورشي او هغه هوټل راغورځي یا هغې نه یو خښته هم راغورځوي نو زه به ومنم زما هوټل سین نه لرې وای په منځ کې نور هم پراپرټي وه زما هوټل سین په غاړه نو خو بیا هم حکومت زما دا هوټل راغورځولی دی د حکومت نه ډېرې ګیلې شکوې کړي دي بل چې کم کسان چې اوبه وړلي شهیدان شوي دي نو د هغې غمرازي هم کړې چې هغه ځان له بېله خبره د هغه زه نه ډسکس کوم چې په څه وجه اوبه وړلي دي یا د هغې پکې څه کسر یا زموږ څه کسر دغه دې حوالې سره دې مالک دا خبرې نه دي کړي د هوټل ریلیکس هوټل ریلیکس مالک وایي چې ما سره حکومت زیاتې کړی دی اوس تاسو ووایئ چې آیا حکومت د سواد خلک چې کوم دي یا دغه هوټل ریلیکس چې چا کتلی وي آیا دی پریشا د سین نه لرې دی دی پریشا د اوبو نه لرې دی که نه دی بالکل په غاړه باندې یا دی مالک یا دغه ملمانه چې کومونه دی غلطي وه یا هغوی په وخت ولې راونړېدل یا مطلب څومره هم د سواد خلک دي او د ما دا ویډیو ګوري تاسو له به اندازه کېږي چې غلطي د چا وه دغه ځای چې چا ویزټ کړي دی له به خپله علم کېږي چې غلطي د چا وه خیر غلطي چې د هر چا وه الله پاک ته هغه وبخي چې کم کسانو بوډلی دي الله پاک ته ایله هغه دنیا خشته کې او دیږي کې چې کم د هغه کور ولدي نو الله پاک ته ایله صبر جمیل ورکړي ډېر غټ غم دی ډېر غټ دک دی ډېر غټ تکلیف دی چې دا دومره ډېر کسان اوبو وړل او زمونږ چې کم منیجمنټ ته یا د سواد دغه ځای کې کم خلک وو ای هم په وخت باندې لاس نه دغه کولو لاس په نه خوځول چونکې پوسیبل و چې څه ناسه ذریعه جوړه شوې وه لکه د ډرون په ذریعه باندې دی له لایف جیکټ ور رسولی شوي وي ور رسولی شوی د ډرون په ذریعه باندې دی له رسۍ ورغوزولی شوی و د ډرون په ذریعه باندې مطلب مختلف قسم دا واړه چې کم حفاظتي تدابیر دا خلکو اپناول شوی د حکومت راتلو نه مخکې دا خلک ریسکیو کېدی شو خو که چېرې چا لاس په خځولې وه چونکې ویډیوز ډېر خلکو جوړ کړي دي خو لاس په اکثر مخکې به تاسو کتلي وو چې سیلاب راغلی وایي کې خلکو لرګي ډېر رانیولي دي خو د بدقسمتۍ نه دغه ژوندي خلک چاره ونه نیول لرګو پسې هر سړي کوشش کړی چا لرګي رانیول چې مطلب چې اوبو کې به سره روان وي به خوشحال چې لکه دا شی به زه رانیسم خو دغه چې کم خلک پسو ډېر د پر رغزي لوکل خلک چې کوم دی چې لاس په داسې نه ده خوځولې بس د حکومت په تمه ناستو چې کې ډېر زیات لیټ شو او اخر په غټه ریله راله چې دغه ټولې ځان سره یوړل خیر الله پاک ته وبخي خو د هوټل مالک چې کوم دی شدید پریشانه دی کم بیان جاری کړی و مې تاسو سره شریک کو دی حوالې سره تاسو سره لرئ کمنټ لازمي وکړئ